20 years after it fled Kabul as US forces invaded the Afghan capital, the Afghan Taliban, or the Islamic Emirate of Afghanistan, walked into the capital city without a single shot being fired. The pace at which the Ghani government collapsed shocked not only Afghans, but also the Taliban. Is the group ready to govern after 20 years of fighting? I sat down with the Taliban spokesperson, Zebihullah Mücahit, to get some answers in this one-on-one on TRT World. And joining us on this TRT World one-on-one is the spokesperson for the Islamic Emirate of Afghanistan. He's also the Cultural Commission Chairman of the Islamic Emirate of Afghanistan, Zebihullah Mücahit. Zebihullah Mücahit, thank you so much for speaking to TRT World. You were one of the most prominent voices of the Afghan Taliban movement over the past 10, 15 years. But not many people had seen you physically or knew what you looked like. But now you are one of the few people, along with Sohail Shaheen and a few others, that are the visible faces of the IAEA. How do you think that transition happened, and how do you feel about that? بله دا خو موږ مخکې ځان سره فرض کړی وس یوه ورځ به موږ د رسنیو په مخ باندې راځو که ژوندي وو ځکه موږ د جګړې په حال کې وو موږ تمه نه درلوده چې د انقلاب تر پایه به موږ ژوندي پاتې شو ځکه زه په ډېر خطرناکو حالاتو کې وم ما سره ټلیفون وو له پاسه امریکایي طیارې ګرځېدې او د بمبار خطر و بار زه له خطرونو سره مخ شوی هم یم نو موږ فکر نه کوو چې تر پایه به دا انقلاب تر اخره به زه ژوندی یم خو یو څه په دې باندې باوري هم چې انقلاب به موږ سرته رسو دغه روان جهاد به بریالی کیږي او موږ به داسې ورځ لرو چې کابل او ټول هیواد به له اشغالګرو نه پاک سوی وي او افغانستان به د افغانانو خپل ملکیت وي دې باندې موږ باوري وو خو زه په خپل ځان باندې دا باور ما نه درلود چې زه به د جګړې تر پایه ژوندی پاتې کېږم داسې اوس پاتې سوی یم شکر باسم د الله تعالی جل جلاله نه اگر چې شهادت هم ډېر لوړ مرتبه ده موږ په تمه ورته امید مو خو الله نه تمه کوو چې دا امید مې وخت پوره کړي چې کله الله غوښتي وي خو اوس دپاره زه دا تصور کوم چې زمینه مساعد سوه دې ته چې موږ د خلکو خدمت وکړو لکه څرنګه چې ژمنه کړې وه وعدې هم کړې وې خلکو ته هغسې خدمت وړاندې کړی سو په دې باندې به انشاءالله موږ هڅه کوو تلاش به کوو چې په هر موقف او هره برخه کې کار کوو خلکو ته خدمت وکړو او ځان الله ته مسؤول وبولو او خلکو ته ځان مسؤول وبولو. You say you were ready for martyrdom. You were ready to give your life. Were you ready to be sitting here with the Americans going? Did you ever anticipate that? ما خو وویل چې ما ګمان کوو ترې وخته به ممکن مشکلاتو سره مخ شو زه به شهید سم ممکن اول ګمان مې دغه و داسې حالت موږ نه و فرض کړی چې زه به د انقلاب تر اخره پورې ژوندی یم او راوځم ځکه ما مخکې وویل چې زه په ډېرو خطرناکو حالاتو کې وم ما یو ساعت هم نه سوی کوی ټلیفون بند کړم او ټلیفون ډېر اسانه کشف کېږي امریکایانو دقت سره کشف کاوه بمبارۍ یې کولې خلک یې نیول په داسې حالاتو کې طبیعي ده چې ما خپل ځان فرض کړی و چې زه به شهید کېږم هغه حال هم ما دپاره مطلوب حال و زه ویرېدم نه ما ارمان درلود چې زه شهید سم او د نورو شهیدانو په جمله کې شامل سم خو داسې الله پاک جل جلاله وغوښتل دې وخته پورې ژوندي پاتې کړو دا هم یو نعمت ته کېدی چې الله جل جلاله مونږ ښه خدمت واخلي او بیا هم امید لرو چې دغسې یو مرتبه ورسېږي چې موږ شهادت مرتبه هم راکړي. The Americans were hunting you because they said you were terrorists, they said you were killers, murderers, savages, anything that they could use to vilify you, they used. But now, they've had to negotiate with you, and you are here, and they're leaving. دا خبرې خو د جګ په ابتدا کې امریکا غلط سوچ کړی و موږ ته یې د تروریست په نامه باندې نوم کېښود او له هغه زاویې نه یې موږ ته کتل دا محاسبه غلطه وه 20 کاله دوی جنگ دا ثابته کړه چې موږ په وړاندې باندې دوی جنگ کاوه په نامطلوب حالت کې واقع وو دا جنگ باید دوی نوی پیل کړی او موږ سره په جګړه کې نوی پاتې سوي موږ تروریستان نه یو موږ خلک وژونکي نه یو موږ خدای نخواسته وحشي انسانان نه یو
موږ تمدن پیژنو، موږ ښه ژوند پیژنو، موږ د ژوند اصول پیژنو او غواړو هم چې په خپل هیواد کې آزاد ژوند وکړو. خو یو شی په ټوله دنیا کې هغه معرف خبره ده، پیژندل شوې خبره ده چې هر هیواد استقلال غواړي، د بل هیواد برلاسي نه غواړي، د چا تجاوز نه غواړي په خپل ملک. داسې امریکانو په موږ باندې تجاوز وکړ، موږ له امریکې سره په جګړه کې واقع شو. دا نو بیا د جګړې پروپاګاندا چې څوک موږ ته تروریست وایي، قاتل وایي، دغه تقریبا 10 ورځې کېږي موږ افغانستان د کابل په شمول تر ولکې لاندې راوستی، موږ یو تن هم نه ده وژلی. که موږ خلک وژونکي وو، نه اوس ولې وژل نه کوو؟ موږ هېڅ تروریستي پیښه نه لرو یا نسته له سره، نو که موږ تروریستان وای پیښې به هم کولې. اصلا زموږ هدف د هېواد د اشغال سره و. With the Americans leaving, they say that, oh, we spent 20 years here, we did all we could, but there's nothing that can be done for Afghanistan, that it's a lost cause, and especially with the Mujahideen coming in, taking over. Do you think Afghanistan is a lost cause, as the Americans say? امریکانو دلته جنگ وکړ، اوس دوی پوهېدلي دي چې جنگ یې بې ځایه و، باید دوی جنگ په ابتدا کې نه وای کړی. موږ معقول خلک یو، د خبرو د لارې نه، د مذاکراتو تفاهم د لارې نه موږ په اوله ورځ هم د امریکانو سره جوړېدلی سوی، کوم منازعات چې موږ درلودل هغه حل کېدلی سوی. اسلامي امارت موقف هغه وخت هم دا و چې موږ جګړه نه غواړو، امریکایان چې کومه ستونزه له موږ سره لري هغه د ډیالوګ او خبرو له لارې له موږ سره حل کړي، را دې سي دلته له موږ سره د خبرې وکړي، ستونزه دې حل پیدا کړي. موږ د دې طرفدار وو. جنگ امریکې پیل کړ، تجاوز امریکې وکړ او پایلې هم امریکې ولیدې چې په ډېر نامطلوب حالت کې دلته ماتې وخوړه، شکست یې وخوړ. نړیوالې مشاهده کوي دوی د ماتې په حالت کې له افغانستان نه لاړل او دغه وضعیت د امریکې لپاره ښه نه و. د دوی نړیوال پوتنسیل ته هم زیان ورساوه، نړیوال تشخص هم تر سوال لاندې کړ. د دوی هغه څېره یې هم وښوده چې دوی د انسانانو په ژوند باندې لوبې کوي، خلک وزني، ثقیله وسلې استعمالوي په خلکو باندې او د بدنامۍ دپاره په یو چا نوم ږدي، بیا د هغو د وژلو دپاره بهانې تراشي. دا ټول 20 کاله موږ په افغانستان کې ولیده. په زندانونو کې موږ د ګوانتانامو زندان ولید، د باګرام زندان ولید، هلته د امریکانو کړنې موږ ولیدې، د دوی د بشر د حقوقو دعوې موږ ولیدې. اوس نړیوال ټول ډېر ښه په بصیرت کې واقع شوي چې دوی څومره متحد و هغه ژمنو ته چې دوی کولې، یا هغه د بشر حقوقو ته چې دوی په خولو باندې راوړل، یا جنگي اصول دوی څومره عملي کولی سوی. موږ ټول مشاهده کړه. ښه دا ده چې دې قضاوت بیا وروسته وکړو. اوس دپاره ډېر اوایل دي، د امریکانو نورې ستونزې هم چې دلته پېښې شوي هغه به وروسته نړیوال ته ښکاره سي. Just a few hours ago, we were outside the airport, the Hamid Karzai International Airport, Kabul, and there are people that are trying to get into the airport, trying to leave with the Americans. The Americans say they've transported 37,000 people out of Kabul in total, not just them, but also NATO forces. They estimate up to 100,000 people to leave. What is the Taliban position on that? دا حالت ډېر دردونکی حالت ده. دوه نقطې ثابتوي. اول امریکایانو بې کفایتي ثابتوي. امریکایان ګوري ونسو کولی یو ایرپورټ، هغه یو میدان دوی کنټرول کړی سي. هلته چې دوی کنټرول نسي کوی نو دوی دغه 20 کاله جګړه هم ځکه ونه سوی ګټلی چې دوی کفایت نه درلود. هلته د امریکایانو بې کفایتي ډېره ښکاره معلومیږي موږ تاسې ټولو ته. یو دوم امریکا یو اشتباه دا کوي چې هره ورځ خلکو ته دا اعلانونه وکړه چې راځئ تاسې موږ له هېواده باسو. افغانانو ته دا اعلانونه وکړل. دا ډېر ناسم کار و، ځکه افغانان دلته د خپل ژوند دپاره کور لري، ژوند لري، خپل د ژوند اسباب لري. نه باید دا وایستل سي د مهاجرت په یو تلاطم کې واچول سي، په یو وضعیت اخته سي چې برخلیک معلوم نه ده. موږ راپورونه لرو دا 15,000 نفر ستاسې ښیي چې ووتل، د دوی په زرګونه خلک په بې سرنوشته حالت کې وسوسیږي. کورنۍ سره بېلې سوي، د اولادونه او پلار یو ځای پاتې، اولادونه بل ځای تللي دي. There are doctors, engineers, teachers, professionals on those flights. Will their exit hurt Afghanistan? دا د افغانستان دپاره یو لوی زیان ده، ځکه دا ډاکټرانو، انجینرانو زموږ استعدادونه دي، دلته وړ خلک دي، پوهان پکې دي. افغانستان جنګ ځپلی هیواد ده. موږ کدرونه کم لرو، پوه خلک کم لرو، باسواده او مسلکي خلک کم لرو. دا هیواد دې خلکو ته ضرورت لري. British Prime Minister Boris Johnson is trying to convince US President Joe Biden to extend the August 31st deadline for all foreign troops to leave this country. He says
more time is needed for their evacuations. Is this something that the Taliban can consider or accept? دا خبره موږ ردو باید داسې ونسي. دغه دریزم غندو چې څوک د یو دیرشم نه یو خواته د امریکانو شتون دلته غواړي او موږ پوهیږو چې د انګلستان په شمول ځینې هیوادونه دلته د جنگ دوام او د بدبختۍ دوام غواړي. دا پالیسي ته باید دوی تغییر ورکړي. امریکانو له موږ سره ژمنه کړې چې باید له افغانستان خپل ځواکونه وباسي. دا د دوی هم په خیر ده، زموږ هم په خیر ده. افغانان خپل ژوند ته پرېږدي. د ځواکونو د غځولو د وخت غځولو لپاره هیڅ بهانه نه ده پاتې. امریکایي طیارې شته، میدان په اختیار کې د خپل ځواکونه تر یو دیرشم پورې ایستلی سي، وخت لري. نور د افغانانو ایستلو ته باید دوی د پای ټکی کېږدي، د افغانان ونه باسي، ځکه افغانان د دې هیواد خلک دي. هغوی بې سرنوشته کېږي، ځورېږي، له ستونزو سره مخ کېږي. او دا دریځ د برټانیې څخه ښکاره کوي. دا هم یو نوع د انساني حقوقو خلاف دریځ ده او د جنگ طلبۍ دریځ ده. که دلته هغوی پاتې کېږي، او زه فکر کوم برټانیه په لوی لاس غواړي امریکا په جنگ کې ښکېله کړي، امریکا لا هم بدنامه کړي، امریکا لا هم د ناکامۍ سره مخ کړي. او دا 20 کاله د بدبختۍ چې پېښې شوې د امریکا له ټولو نه زیاته په دې کې قرباني ورکړې ده. په دې کې ځینې هغه مشاور هیوادونه شامل د برټانیې په شمول چې امریکا یې جګړې ته هڅولې وه، او اوس هم هغه پالیسي ته دوام ورکوي. موږ په یاد دي چې 2001 کال کې ټوني بلیر د برټانیې د وخت صدر اعظم امریکا جنگ ته وهڅوله، په خپله مو سره راغله د جنگ جز وه، خو ډېر وختي خپل ځواکونه بیا وایستل، امریکا یې پرېښوده او دغسې دلته مخدره مواد بیرته ترویج کړه. په دې کې هم د انګلستان لاس نو نور د دلته بدبختۍ ته لمن نه وي. امریکایان هم باید دا درک وکړي چې دوی په جنگ کې ښکېل پاتې کېږي، له نورو هیوادونو دوی تشویقي چې په جنگ کې ښکېل پاتې کړي. دا د هېچا په خیر نه ده. افغانان غواړي چې د نړۍ سره ښې اړیکې ولري، د برټانیې او امریکې په شمول. دغه روش ته باید دوام ورکړو، ښې ډیپلوماتیکې اړیکې تامین کړو، خپلې اندېښنې او تشویشونه چې لري له ډیپلوماتیکو لارو له موږ سره شریکې کړي. د فشار اعمال، د زور اعمال نور وخت پای ته رسېدلی. افغانان د چا زور فشار ته نه تسلیمیږي، او که څوک د جنگ دوام غواړي، موږ بیا قرارم نه کینو، موږ پرګون لرو. The British are also saying they're considering passing or imposing sanctions on Afghanistan under the Taliban. ما مخکې ویلي چې افغانستان د چا فشار ته نه تسلیمیږي. فشارونه واردول د موږ هم په خیر نه دي، د نړۍ هم په خیر نه دي. ما وړاندیز وکړ چې ښه لار دا ده چې امریکا او برټانیا، اروپایي هیوادونه، نړۍ ټول هیوادونه له موږ سره ډیپلوماتیک تعامل ولري. ډیپلوماتیک تعامل هغه چینل او هغه لار ده چې یو له بله منطق او دریځ سره شریکولی سو، یو د بل په خبره پوهېدلی سو، د جنگ جای خبرې نیسي. دا د ټولو په خیر ده. موږ غواړو چې جنگ دوام پیدا نه کړي، فشارونه دوام پیدا نه کړي. زموږ خلک ډېر ځپل سوي دي، ډېر ځورېدلي دي. 20 کاله د دوی په جګړه کې زموږ خلک وځورول سول، تر باروتو، تر فشارونو، تر بمبارونو لاندې سول. نور باید دوی زموږ له ولس سره ظلم ونه کړي، د انساني همدردۍ له مخې نه، د بشري زاویې نه ورته وګوري. زموږ خلک نور د تحمل نه لري چې دلته نور هم اعمال د فشار وسي، تعزیرات وځي، تحریمونه، او هغه اندېښنې چې دوی لري هغه د ډیپلوماتیکو لارو نه ډېر اسانه حل پیدا کولی سي. دوی باید زموږ په هیواد کې مداخله ګرانه رول ونه لري، موږ استقلال وپېژني، زموږ ازادي وپېژني، او بیا له موږ سره د یو مستقل هیواد په توګه باندې تعامل ولري. موږ له دوی سره ښه تعامل غواړو، ښې ډیپلوماتیکې اړیکې غواړو، او تحریمونو وضع کېدو ته ضرورت نه وینو. باید دوی هم په ورته ګام لاس پورې کړي. In 1996, when the Taliban first entered Kabul, they entered with assault rifles. In 2021, when they entered Kabul, they entered with assault rifles, but also cell phones. How has the Taliban movement changed in these past 25 years? طبیعي خبر ده، د ایدیالوژي له فکر لحاظه موږ تغییر نه ده کړی، ځکه موږ مخکې مسلمانان اوس هم مسلمانان یو، مخکې اسلامي حکومت وخت اوس هم غواړو، مخکې هم افغانان اوس هم افغاني سوچ فکر لرو. خو د پختګۍ تجربې، زیاتې پوهې، زیاتې بلدتیا او دې لحاظه موږ پرمختګ لرو. موږ په خپل حالت کې تغییر وینو، ځکه دا تغییر دا معنا نه لري چې موږ موقف تغییر کړی، بلکې دا ده چې موږ تکمیل سوي یو. موږ هغه وخت په محدوده ساحه کې وو، او بیا له هغه ساحې چې موږ مبارزه شروع کړه د محدودو اهدافو لپاره وو چې امنیت تامین سي او تجربې هم کمې وي. خو اوس 20 کاله چې موږ مبارزه وکړه، له نړۍ سره په تعامل کې پاتې سو، په تقابل کې پاتې سو له ځینې هیوادونو سره، نو موږ ډېر څه زده کړه.
نو اوس به په ښو تجربو سره موږ میدان ته راغلي یو انشاءالله چې موږ به نور افغانستان د جګړې په ډګر نه بدلو افغانستان ته به کوشش کوو چې سوله او امن ټینګ سي اقتصادي رفاه راسي تجارت شروع سي دلته د مملکتونو سره ښه تعامل له مملکتونو سره منځته راسي او د نړۍ سره ښه باب د راکړې ورکړې او د سیاسي تعامل خلاص سي. But the United Nations recently, Human Rights Watch recently, BBC News recently says that the Taliban is going door to door with lists hunting previous government employees, ANDSF, or whoever was affiliated with the previous regime and the Americans. How would you respond to that? موږ پروپاګند وینو څو ورځې مخکې دا پروپاګند So this is all propaganda? ټول پروپاګند و دا پروپاګند موږ شاهدان یو ځینې چینلونه غواړي چې دا وضعیت دلته بد وضعیت معرفي کړي دنیا ته خو دلته کاملا امنیت راغلی له هغه ورځې نه چې موږ نیمروز ولایت نیولی او تر هغه 10مې ورځې چې موږ کابل ونیو په دې منځ کې په هیڅ ولایت کې هم مرګ میر نه دی پېښ شوی په زرګونه عسکر پولیس نظامی خلک چې موږ په مقابل کې په جنګ کې ولاړو هغه له موږ سره یو ځای سول اوس هم آرام ژوند کوي هېڅوک هم کور ته نه ده ورغلی هېڅ کور نه ده تلاشي شوی هېڅ چا باندې فشار نه ده وارد شوی ټول آرام ژوند کوي د کندهار په اړه باندې یو ځل اوازې خپرې شوې هلته په بولدک کې خلک وژل شوي هېڅ چا تحقیق او پلټنه ونه کړه موږ دعوت وکړو چې راسئ پلټنه وکړئ مګر څوک رانغله دا ټول پروپاګند ده کابل کې موږ وینو کابل کې موږ ډېر خلک هسې اوسېدل چې زموږ دښمنانو جنگ موږ سره کړی 20 کال په مبارزه They say the situation in Kabul is perfect. It's normal, there's safety, security, but away from Kabul, away from the cameras, the Human Rights Watch, BBC claim that these things are happening. These atrocities are being carried out by the Taliban. موږ دا ویلی سو چې هر څه جوړ دي BBC حقوق بشر اداره جوړ نه دي هغوی بې پرې نه دي هغوی پروپاګند کوي موږ له هغو نه غوښتنه کوو چې مسؤلانه ګام واخلي که BBC داسې خبرې کوي چې دلته وضعیت نانورمل ښیي یا بد وضعیت معرفي کوي موږ غوښتنه کوو چې دوی د ذهنیت ته تغییر ورکړي افغانستان نور دې ته ضرورت لري چې ډاډ ورکړي چې اطمینان ورکړي چې خلک یې آرام وویني پروپاګند کول ګټه نه لري 20 کاله دوی پروپاګندو کې نتیجه نه ده ورکړې Ashraf Ghani ran away from Kabul without negotiating a settlement with you. His deputy, Amrullah Saleh, says that now he is the president, acting president of Afghanistan. He's taken up in Panjshir and he says that he will fight. And he has the son of Ahmad Shah Massoud, Ahmad Massoud, with him. What is the Taliban position on what happened just before it came into Kabul with Ashraf Ghani leaving, or just as it arrived, and with what Amrullah Saleh is doing and what Ahmad Massoud is saying? اول خو دا خبره چې اشرف غني میدان پرېښود لاړ موږ مخکې هم دا تصور درلود چې دی نشي کولی دا وضعیت کنټرول کړي ځکه مو بار بار تاکید په دې کوه چې مذاکرات باید جریان پیدا کړي سیاسي حل رامنځته سي چې جګړې ته مجبور نه سو د جګړې بدیله لاره مذاکرات و ولې متاسفانه دوی خنډونه ایجاد کړه مذاکراتو جریان یې سبوتاژ کړه هلته چې کله دوی ناکام سول موږ سره په مذاکراتي برخه کې د جنګ تاکید یې وکړه تاسې به یاد وي اشرف غني اعلان وکړ چې 6 میاشتې به موږ جنګ ته زور ورکوو ټول جویونه به نیسو خو بیا موږ هم دې ته اړ سو چې باید 6 میاشتې نور خلک په تلاطم په جګړه کې ونه ساتو بدبختۍ کې ونه ساتو نجات ورکو نو په دې خاطر مبارزه ګړندۍ کړه 10 ورځې خبره لنډه کړه حالت کابو شول اوس د امرالله صالح خبرې هم باید د تیرو خبرو په څیر باندې وبلل چې دوی تیر هم ډېرې غورې کړې وې ډېرې خبرې کړې وې ولې جای ونه نیو له دې ایسته هم بیا هم پیغام دا ده ورته چې د افغانستان د خلکو د ارادې په مقابل کې ولاړ دي خلکو اراده کړې چې دلته به سوله راځي جنګ به پای ته رسېږي د دغې ارادې په مقابل کې هر څوک ودرېږي هغه ناکامه ده نو امرالله صالح نه هم غوښتنه دا ده چې بې ځایه د خلکو تشویش نه اضافه کوي او نه د خلکو تشویش اچوي نه جګړه کولی شي د امرالله صالح ډېرې خبرې بې ځایه وې موږ تاسې ثابتې کړي دي رسنیو هم ثابتې کړي دي دا خبرې هم جای نه نیسي زموږ ځواکونه دا اوس د پنجشیر شاوخوا راټول سوي دي که جنګ ته ضرورت پیدا سي موږ په ډېر کم وخت کې جنګ ګټلی سو دا یقین وایو ځکه ملت را سره ده ولس را سره ده د الله نصرت را سره ده. So there's no way he can attack or assault or the war is over. موږ جنګ نه غواړو فعلا دپاره موږ غواړو چې خبرې نتیجه ورکړي خبرې هم روانې دي
د احمد مسعود او نورو دغو د ملګرو سره امیدوار اوسي خبرو له لارې نه به په مخ لاړ شو دا مسله به زر حل سي او که جنګ ته ضرورت پیدا سي هم ډېر کم وخت کې انشاءالله ټول حالت کابو کیږي. Turkey has been a very critical part of the NATO mission in this country. It's the only Muslim NATO country. And recently there was some sort of backlash from the Taliban over a recommendation by Turkish President Recep Tayyip Erdogan that if NATO wanted or Turkey could provide security, but then that suggestion was taken back. How important is Turkey for the Islamic Emirate of Afghanistan? نو موږ وویلی سي د ترکیې سره موږ اړیکې ښې غواړو د دوی تجربې له موږ سره باید شریکې سي او همداراز که دوی موږ سره اقتصادي کومک کولی سي هم موږ ښه راغلاست ورته وایو په کومه برخه کې د فزیکي وجود د ترکي ځواکونو په افغانستان کې ضرورت نشته ځکه موږ په ترکي So no need for Turkey physically in Afghanistan. بلې ځکه چې موږ په کابل کې په خپل امنیت ټینګولی سو موږ ځواکونه لرو ځانګړي ځواکونه خاص ځواکونه د امنیت د تامین دپاره د سفارتونو د تامین د میدان هوایي د ساتنې دپاره ځانګړي ځواکونه قطعات لرو هغه به استخدام سي امنیت موږ ساتو. What about Pakistan's role? پاکستان رول هم په افغانستان کې هغه د یو همسایه هیواد رول ده. پاکستان But people say that the Taliban is an extension of Pakistan. How would you respond to that? دا نظر سم نه ده. موږ دا نه تاییدوو چې ګنې موږ سره به پاکستان درېدلی وي یا به موږ ته ذهنیت راکړی وي یا به له موږ سره کومک کړی وي دا خبره سمه نه ده. پروپاګاندا 2 کاله وسو اوس به دا ثابته سي چې پاکستان فقط د موږ همسایه هیواد ده موږ غواړو ښه تعامل ورسره ولرو ښې اړیکې نه تنها پاکستان سره ایران سره هم غواړو ترکمنستان سره هم غواړو ازبکستان سره تاجکستان سره چین سره ټول سره ښې اړیکې غواړو ځکه دا د موږ همسایګان دي او دا د ریزم اعلان اوس زموږ خاوره به د یو هیواد په ضد هم نه استعمالیږي پاکستان هم باید مطمئن اوسیږي چین او ایران او نور ملکونه هم باید مطمئن اوسیږي او ښې تجارتي اړیکې غواړو ځکه اوس موږ د دې داسې یو مرحله کې یو چې افغانستان نور د امن خواته ځي. You mentioned trade consistently and the border crossings with Pakistan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, and how important trade will be for Afghanistan moving forward. On the streets, there is despair. Food prices are going up in Kabul. People haven't been paid for months by the previous regime of Ashraf Ghani. 5 months, people, government services, and so on and so forth. What can you tell the common man in Afghanistan, regardless of ethnic background, of an assurance that you can give them that things will be okay? موږ به ډېر زر کله چې امنیت راسي امنیت مهم اساسي شرط د آبادۍ او د تجارت او د امن ژوند دپاره ده. امنیت ټینګ سوی ده په ټولو سرحداتو کې هم امنیت ټینګ ده. موږ کوشش کوو چې بیرته بارډرونه خلاص سي سرحدات خلاص سي او ټولو خواونه تجارت بیرته شروع سي. تیر ورځ د کابل بانک دپاره مسؤل مقرر سو ټول بانکونه به ورسره فعالیت شروع کړي دغسې صرافۍ به فعالیت شروع کړي. But the Americans have frozen $7 billion of Afghanistan's $10 billion reserves. هغه خو به اوسي موږ هغه خو اوسنی حالت ته موږ غوښتنه کوو چې امریکان هم زموږ پیسې کنګل نه کړي او بیرته هغه پیسې پرېږدي. افغانستان ضرورت لري مرستو ته او خپل مال خو باید په لاس کې ورکړل سي. زه دا وایم چې عمومي وضعیت سمیږي بیرته به نرخونه هم کنټرولېږي. اوس کله موږ حکومت اعلان کو بیرته به ښاروالي منځته راځي هغه به نرخونه کنټرول کړي دغسې به بانکونه خلاصېږي بیرته به عرضه شروع سي او راکړه ورکړه به شروع سي صادرات او واردات به بیرته عادي حالت ته راسي ملک په سطح باندې تجارت به کنټرول سي. موږ دغه ټول شیان د پرابلمونه ستاسو ویلې دا مقطعي دي دا لنډ دي انشاءالله زر به رفع کېږي خلک به بیرته هوسا ژوند کوي انشاءالله. Zebihullah Mücahit, thank you so much. Thank you very much.